دا امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد د سترګي د شهید کیدلو واقعه دا مولوی محمد یعقوب مجاهد د پلار امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد سترګه څنګه شهید اسول هغه څنګه اول خپل مبارک سترګه و استل په اړه د مولا عبدالسلام ضعیف د سترګو لیدلې حال واوري مولا عبدالسلام ضعیف د امیر المؤمنین د سترګي دا شهید کې دلو بشپړ واقعا بیان کړي ویډیو تر پای وګوري د سترګي موضوع چې زخمی کې خپل باسي بیا زه په دې جنگ کې وم په وخت دا موږ په څنګه سات کې بیا محاصره سول ډیر او دا چې د سترګو وته له داس موږ اخیری ورځ و چې په مازګر کې د ورسره د سترګو شي د سوال او سملګری شي دا سو یو بل ملګری ومنه چې لازم ملګری وشي چې دا ورسره زخمی شو په دې ورځ باندې موږ بیا سات شو ته حرکت وکړ دا غزه سبا ولاړ زنګا وته ولاړ نو نور دا حتره باندې را تنګه سول په مازګر کې په اډې منځ کې ورته وای په دې کې جنگ وسو موږ په خزو کې ناستو او موږ د سیار ګروپ شو هغه ګرځېدی دا مشهري مولا محمد عمر په نامه باندې وڅوکو نمرجان نور ورته ویلی او هغه یو مولا معزولا او د جملا سم ډېر صمیمي انډیوال او ډېر زیات پروګرام دا وای سب نور مجاهدین دا په سیار ورسره ګرځېدی چې دا قوا د دوی پیدا کړي خواته ځي هغه منځکه ته به خبر ورکوي چې دی خو دفاعي کښې به موږ ورته دقه کوی نو په دې وخت کې د ماپښین خوا وه چې دا قوه موږ ته راورسېدله د دا اډې په منځکه کې موږ ښځې او کمربند ورته بسته کړي او دلته جنګ شروع شو جنګ چې شروع شو بیا دوی شاته سوله د دوی مړي دلته پاتې سوله او په عمل کې دوه ثقیلان زما په یاد دي چې دوه ثقیلان دا ثقیل وسلې وو ده یوه ملا صاحب مرحوم دی ورلې راواخیستل یو جانواد نومېدی زموږ یو ملګری و هغه راپورته کړه دا دوی سلاوي مو هم ځینې واخیستې څه نور کلشکونه هغه ځینې واخیستې بېرته راشاته شول نو چې کله موږ شاته شولو دوی هم شاته شول موږ په خپلو ښځو کې وو دومره بد بمبار شروع شو زما نه په یاد کېږي دا د ښځو سرونه به د مځکې سره داسې پورته کېدله بېرته به په دا دغو باندې مستله نو موږ خو داسې دغه شو چې بېخي زیات ملګري به شهیدان شوي نو کله چې دا بمبار او دا توپچي په دې د ژړۍ په دښته کې په دې کې دا دسکاوې وې دا توغندۍ وې چلمېلا وې دا لوی لوی توپونه وه ډېسیان وه دا ټوله دا منځکې ته ونیول نو کله چې دا ارام شو بیا موږ چې راووتلو بیا مو ولیده چې ملا صاحب خو سږ وه او سترګه وتلې وه بیا هلته ډاکټرانو دا داخلي دغه موږ سره هغوی ورته سترګه په لاس درکړله د هغه ځای څخه بیا ولاړو شپه ساچوي کې سوه شپه وروسته بیا ولاړو زنګاوات ته په زنګاوات کې په قوه بیا ولاړو پشمل ته تېره شوله په دغه ورځ باندې دی بېرته ثقیل چې ده نیولې وو بېرته دغه په دغه خوښ سترګه باندې بېرته غوښتله چې ولاړ شي دغه ته پشمل ته سبحان الله د امیر المؤمنین مولا محمد عمر مجاهد په شجاعت میړانه او خاکساری کې هیڅ شک نسته بلکې هغه د وخت سالس عمر تیر سوی دی هغه په افغانستان کې د ظالمانو او کفارو د لمنځه وړلو لپاره د حق مبارزه پیل کړل او مجاهدین یې منسجم کړل چې الحمدلله په خپل دغه د حق په مبارزه کې بریالی سو او نن پر افغانستان د افغان خاورې حقیقي څښتنان واکمن دی او د امیر المؤمنین د تقاضا سره سم بشپړ اسلامي نظام حاکم دی الله دې د اسلامي امارت اوسني واکمنانو ته د ښې حکومتداري او ښې رهبري وس او توان ورکړي تر څو خپل دین هیواد او ملت ته حقیقي خدمت وکړي لتوجه مو نړۍ مننه په پای کې زموږ مشال پریس یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړي تر بیا او بلې ویډیو مو پر الله سپارم شوخت شي چاري د الله پمان.